بسم الله الرحمن الرحیم در نولیدونکو د سلام په وړاندې کولو سره زه محمد شفیق وردګ لغپل درانه میلمه سره له خبر وروسته خبرونه کې ستاسو په چوپړ کې د فلسطینی مقاومت حماس غورزنګ مشر اسماعیل هنیه د ایران په پلازمینه تهران کې پر خپل میزای کې په شهادت ورسول شو. ویل شوي چې ښاغلی هنیه د یوه توغندي په وسیله په شهادت رسېدلی. نننۍ خپرونه مو همدې موضوع ته ځانګړې کړې چې د حماس غورزنګ د مشر شهادت به د فلسطین پر مسلې په ځانګړې توګه د اسرایلي رژیم پر وړاندې پر مقاومت څه ډول اغیزه وکړي. په کوربه هیواد کې د حماس پر دې چارواکي د برید موخه څه وه او پایله به یې څه وي او ګڼ شمېر نورې پوښتنې او مسایل بسته له علمي او سیاسي شخصیت استاد عبدالناصر شفیق په ملتیا دوام ورکوو ملتیا مو وکړئ. استاد ستړی مه شئ، په خیر راغلئ. مننه ورته صاحب، ژوندي اوسئ. استاد، د اسماعیل هنیه ترور چې تر اوسه یې اووه لوري هم پړه نه ده منلې، څه ډول ارزوئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. صدق الله العظيم. ببل كي دي اسماعيل هنيا شهادته دا أغا دا غورزنگ منصوبينو د اسلامی امت بادر د بچیانو او د جهاد او مقاومت د لیکي لارویانو چې د خپلو هیوادونو د خپلواکۍ لپاره مبارزه کوي تسلیت وړاندې کوم. اما په داسې حال کې چې د شهید ابوالعبد هنیه شهادت د اسلامی امت د عزت شمله وه چې ټیټه شوه، په دې معنا چې شهید شو په عالمي اسباب کې د یو ستر سپه سالار یا د یو ستر سیاسي شخصیت څخه بې برخه شو، او په عین وخت کې د امت د عزت او د وقار هغه ستر هسک منار و چې د صهیونستانو خوبونه نرم کړي وو. که د نوموړي شهادت علم اسباب کې یوه ضایعه ده، خو د ده لپاره د الله څخه ورته د فردوس مقام او د کورنۍ هغه غړو ته یې چې وړه کورنۍ د دیارلسو تر درې دېرشو تر اویا پراخې کورنۍ غړي له ده نه مخکې تللي د الله سره ملاقات ته، هلته وصل کېدو سره ده لپاره عزت او ویاړ ده. نو که په ظاهراً دا د اسلامي امت لپاره او د حماس د جنګیالیو د غزې د مسلمانانو په ټوله کې د فلسطین د مسلمان اولس لپاره یو ضایعه ده، خو په دې باور یو چې اسلام زنده هوتا ہے هر کربلا کې بعد، چې د هر کې کربلا وروسته به اسلام به ژوندی کیږي. که د کربلا تاریخي پیښه د لږې مودې لپاره و امت پې لا تر اوسه غمجن دی، نو د نهه میاشتو دغه اوسنۍ کربلا چې د ټولې اسلامي نړۍ په مرګونې چوپتیا کې د نړۍ بدماش نتنیاهو د امریکا، انګلیس، فرانسې او المان او نورو ناټو غربي هیوادونو په ملاتړ باندې کوم حشر په غزه کې جوړ کړی دی، او د هغې د حق او د ناموس نه د دفاع علمبردار حماس او د هغې مشرانو چې اسماعیل هنیه او محمد الضیف او یحیی سنوار او دا شخصیتونه په کراس کې مقام لري، قرار لري، د دوی د قربانیو رنګ به خامخا رنګ راوړي. موږ په دې باور یو چې که نتنیاهو دا د ځان لپاره لاسته راوړنه لري ګڼي، خو انشاءالله د شهیدانو وینې خامخا د خپل رب په وړاندې قبلیږي، او د پاکو بادیانتو شهیدانو چې د کورنۍ غړي لا د پخوانه ورکړي او هیڅ د تنزل او د سر ټیټونې سرک یې په ژوند کې نه و ښودلی، هغه چې د امت لپاره د ویاړ شمله او د غزې د مسلمانانو لپاره د عزت د هسک منار و که ونړېده، خو انشاءالله چې الله به نور هنیهګان محمد ضیف او سنواران او د شیخ احمد یاسین او عز الدین القسام د لارې لارویان پیدا او استاد، دا ترور به پر مقاومت څه ډول اغیزه ولري؟
آیا کومه غیزه منفی پی دی که شک نشته چې د حماد جنگیالی او سیاسی قیادت هغه به بصیرت قیادت چې ټول نړۍ د ترور لپاره لا د پخوانه شپې او لحظې شمارلې او هر څه د خپل تقدیر سره رامنځته کیږي بیګا شپه په شهادت ورسېده دا به د یو سیاسي ملاتړ په راجذبولو کې یو څه ټکنیتوب رامنځته کړي اما د حماد جنګیالي چې دننه کوم جنګیږي هغه زمریان لا ژوندیان دي او انشاءالله د رب وعده ده چې الله فرمایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا هغه کسان چې د الله په لار کې وایي چې زموږ لار کې الله وایي جهاد کوي موږ ورته لارښوونه کوو لارې ورښیو هغوی چې د نه میاشتو جګړې په دوران کې چې ځمکه او اسمان پې تنور ګرځېدلی او د ټولې نړۍ امکانات د هغوی د ترور او د هغوی د نسل او د هغوی د فزیکي او نظامي او سیاسي وجود د ختمولو لپاره لګیا دي او بیا هم د باشهامته ملت په ملاتړ له ژوند څخه برخمن دي په یو حنیه باندې به انشاءالله دا کاروان نه ټکنی کیږي البته څه زماني ډول باندې به یو ویره او یو درد او یو غم ووسي خو انشاءالله د رب وعده ده موږ د رب په وعده باندې باور لرو چې میږې چې کله الله ورته په قار شي وزر ورکوي او هنیه او دغه ته شاسه هونستانو ته چې الله د هلاکت برخلیک لیکلی که هر څومره د امریکې کانګرس ته په افتخار باندې وینا وکړي او د نړۍ مجرم ولسمشران ترامپ او د هغه پلویان او جو بایډن او د هغه پلویان او په ټوله کې د سنا غړي د هغوی لپاره چکچک وکړي خو د یویشتمې پیړۍ په دې زماني مقطع کې د نازیانو کرکتر تکرارول او په بربنډه وقاحت ته ملاتړ کول دا هم د رب سره جګړه ده هم د بشریت سره جګړه ده او هم د الهي سنت سره جګړه ده انشاءالله د مؤمنانو په توګه په دې باور لرو چې فلسطین نور د ازادۍ په درشل کې قدم اخلي او د هنیه په سیر به ډیر پیروان د هنیه او ملاتړي را پیدا شي. د کومو نښو له مخې استاد د کومو څرګندونو یا شنه څراغ یا په عالمي اسباب کې موږ وینو چې چلتر پوشه بی وجدان عربان چې هغوی د لوی اسرائیل له خوب نه نه ویریږي او د نتنیاهو سره په ملاقاتونو کې دا ډاډ دوی ته ژوند بخلی او دوی ته دا واک غزوله چې ګواکې دوی به په خپلو واکمنیو کې پاتې شي خو هغه بې وجدانه انسانان چې په الله او په پروردګار باندې دروغ تړي او وایي چې نحن ابناء الله و احباؤه موږ د الله دوستان او زامن یو نعوذ بالله من ذلک او وایي چې نحن شعب الله المختار او نور بشریت زمون غلامان او زمون د خدمت لپاره پیدا دي او په امر یې ورسوله خو نه اسلامي نړۍ د دې د خو د خواږه خوب نه راوي خښه او نه د بشریت وجدان ټکان وخل اگر روسیه چې د خپل پخوانی شوروي اتحاد ځان ناستي پوتین په دې عقیده چې اوکراین کې به د غرب پوزه په خاورو کې او یا په ټوله کې به د غرب په وړاندې خپله وجودي فلسفه بیا وساتي زه په دې باور یم چې ترسو د بشریت په پیوند باندې د مظلوم انسانانو نه د دفاع روحیه پیدا نکړي او هغه اسلامي نړۍ چې واکمنان یې غلامان دي او حلقه به ګوش انسانان دي هغوی که په دې لټه کې چې موږ ته به ژوند د نتنیاهو په پریکړلیکونو او د هغوی په موافقه رامنځته کیږي خو په دې باور یم چې کله د عزت شمله نور پیروان د دې اوږه واخلي او بیا هم دغه جهاد د خپل بریالیتوب اخیری درشل ته رسیږي بیا به مختورې سترګې ټیټې وي خو دا الهي وعده ده چې هر ظالم اخر فنا لري هر څو د وروج نه بعد زوال لري هر ظلم چې اوج ته ورسیږي هغه نه سکورېږي او د یهودو د اوسنۍ د صهیونستانو دا ظلم چې خپل یهودي نسل په خلاف دی اما لیکود او سپینه وابی او نور به وجدان گندونه د فلسطین د مسلمان ولس سلویخ زره انسانانو کې تر شپاله زره پر ماشومان تر دوله زره پر بی وزل خزی او تا زره پر بوداگان وجنی
او وای چې موږ د ترورستان نه ځان خلاصو. نړیوال مجرمان چې د مجرمانو په کور کې قدرمن کیږي، اسلامي هیوادونو کې دا روحیه پیدا کیږي، په اسلامي امت کې باید دا روحیه پیدا شي چې اهل تسنن او د شیعه اختلاف، د سپین او تور اختلاف، د کمونیزم او د لیبرال دیموکراسۍ په لومو کې نښتي د انسانانو، د اسلامي نړۍ او د درېیمې نړۍ د غلامانو اختلاف، دا یوازینۍ لاره دا ده چې د رب لوري ته پسې دې باندې د مقاومت او د حماس د جنګیالیو لار خپله شي، او د شهید احمد یاسین د مبارزې چې د عزالدین قسام او د عبدالله اعظم او د نورو ډېرو زرګونو او لسګونو او سلګونو شهیدانو د خپلو درجاتو لرونکو شانونو سره ورته پاتې ده، دا لاره اخر منزل وهي او منزل به ان شاء الله رنگ راو. مننه استاد. په نړیوالو قوانینو مسایلو یا دود کې د مشرانو او رهبرانو وجل څه ډول ارزوی؟ موږ وینو ځینې مشران دي چې حتی د مخالف لوري وجل ډیر ساده کار دی، خو دومره حق ځان ته نه ورکوي. دغه څه ډول مسله؟ انساني قوانین او بشري قوانین څه ته وایي؟ هغه انسانان چې د هاګ نړیواله محکمه په اړه د مجرم پریکړه وکړي، او هماغه محکمه د اروپایي ټولنې په ملاتړ رامنځته شوې، که څه هم امریکا ورسره موافقه نه ښایي، خو د یو بشریت دعویدار چې د جنګي مجرم استقبال کوي او هرکلی کوي، نو د هغوی نو د انساني قوانینو توقع څنګه وکړو؟ اسلامی واک اسلامی خاور واکمنان چې ما ته خو له غلامانو زیات بل څه نه ښکاري، هغه نانځکه چې د ټرمپ او د نتانیاهو او د جو بایډن او د نورو غربي واکمنانو په ملاتړ ځان ته ژوند بخي، اما الهي وعده یې ایره کړې ده چې څوک د الله د بندګانو په خلاف، د رب تسجده کوونکو انسانانو په خلاف، د ژوند د الهي نعمت اخیستونکو په صف کې ودرېږي، او هغوی سره د اړیکو د تطبیع او د نرموالي لار خوره کوي، او نړۍ ثابته کړه چې امریکا، انګلیس، فرانسې، المان او ناټو او اروپایي اتحادیې د یو مجرم نه دفاع کړې ده، هغه مجرم چې په یوویشتمه پیړۍ کې ماشوم د مور په غېږ کې وژني، هغه یوویشتمه پیړۍ چې خلکو ته پکې په پوهنتونونو کې د بشري حقوقو درس ورکوي، د هماغې پوهنتونونو نه، د ځوانو جنکو او ځوانانو الکانو په زرګونو لاریونونو دا ثابته کړه چې قیادتونه مجرمان، د وحشت لارویان، د انسانیت دښمنان او د وجدان مخالفان دي، او پر وړاندې اسلامي ټولنه د دې توقع چې دوی یو انساني جرم ترسره کړي، دا د هغه چا نه توقع کیږي چې وجدان آزاد اوسي، خپلواک ضمیر ولري، او د رب رښتوني بندگان اوسي. هغه څوک دي؟ هغه د حماس جنګیری دي، هغه د یمن حسین انصار الله دي، هغه د لبنان د حزب الله جنګیری دي، او هغه مسلمانان دي چې د شپې د دوی لپاره دعاګانې کوي، په ژوند کې نور خوند نه دی پاتې. هغه انسانان چې د پردیو د غلامۍ په ډول ګډیږي، او هغوی د نورو نه د واک د غځولو او د واک د لاسته راوړلو تمه لري، هغه زه نه وایم چې واکمنان دي، بلکې د انسانیت د جادې نه خوییدلي هغه زناور دي چې یوه ډله د خینځیر په لار روانه او دوی ورته چک چک کوي. مننه استاد. په کوربه هیواد کې پر میلمه برید څه ډول ارزوی؟ مسؤلیتونه یې څه دي؟ او د دې برید پایله به څه وي؟ او د کوربه هیواد دنده څه ده؟ دې کې شک نشته چې ایران د حماس د جنګیالیو نه په دفاع کې په جګړه کې ښکیل، اما د یو کوربه هیواد په توګه که د خپلو افرادو او اولادونو په وړاندې د هغوی د ځان او مال د خوندیتوب مسؤلیت لري، د یو میلمه چې څلیر ساعت د راتګ ټول نه کیږي او د هغې ځان له ګواښ سره ګواښیږي مخ کیږي،
او ژوند اخیستل کیږي. په بینالمللي حقوقو او نړیوالو اړیکو کې دا د ایران د حاکمیت مسؤلیت دی. دا چې د دې ترور تر شا هر مغرض لاسي که ایرانی هغه غلامانی چې د خپل رژیم سره لا د مخالفت په نوغې ګډېږي او که د مرموزو کړیو د نورو منافعو په ګټه هغه پټ لاسونه یې چې لا تر اوسه څرګند دي، خو په ټوله کې دا د سهونیستي رژیم پالیسي وه، ځکه دوی غوښته چې د جګړې دا اور تر هغې پورې ژوندی وساتي تر څو د دوی جنګیلي شخصیتونه د پخوا د نتنیاهو په واده باندې چې دوی به دا ترور کوي. که په لبنان کې د دوی معاون د سیاسي مکتب ترور شو، همدارنګه یې په سوریه کې د ایران سفارت په نښه شو او د ایران مرحوم ولسمشر رئیسی هم د ګواښ سره مخ شو. دا ټولې د یوې لړۍ کړۍ دي. خو ای کاش چې په اسلامي امت کې د اهل تسنن او د اهل تشیع د ایدیالوژیو د قومي ژبني سمتیو ذوقونو سلیقو د اختلافونو په نتیجه کې راغلو اختلافونو ته نور د اختلاف نور د اختتام او پای ټکی کې خوندل شي، او دغه قرآني آیات لکه چې لمانځه باندې موږ مکلف یو په عمل کې هر مؤمن تمثیل کې چې واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، او دا قرآني آیات چې موږ نتیجه هر ورځ وینو چې ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم، دا لتشیع پیروان او د دوی مشران، دا لتسنن پیروان او د دوی مشران، او هغه څوک چې د جهاد تیګه په سینه وهي، هغه څوک چې د اسلامي حرکتونو او د اسلامي غورځنګونو د لارویتوب ادعا لري، آیا هغوی د دې ټولنې د یو محترمو وګړو په توګه د ملاتړ حق نه لري چې ورسره حکومتونه ملاتړ وکړي؟ آیا د دې وخت نه دی راغلی چې فایز سراج ته په کمین کې ناست جنرال بېغیرته جنرال هفتر په خپل وجدان کې سر ښکته کړي چې جګړه له چا سره کوم؟ آیا د دې وخت نه دی راغلی چې د تیز حرکت یا الجیش السریع او د سودان د اردو یعنی جنرال حمیدتی او د عبدالفتاح برهان زمیرونو ته د دې وخت نه دی راغلی چې نور د انهیان د کورنۍ په دسیسو او د هغوی په بلکلو لورونو کې ځان ونه لوبوي؟ آیا د دې وخت نه دی راغلی چې اردوغان دا پوه شي چې که چېرته حزب الله ژوند ګواښل کیږي ترکیه مستقیما د ګواښ لاندې نیول کیږي؟ آیا پوتین ته د دې وخت نه دی راغلی چې که اردوغان د اسلامي امت یو ځلانده حیثیت لرونکی قیادت په ادیره کې اذان کوي د بشریت په پیوند باندې، آیا انساني ضمیر نه ایجابوي چې د اوکراین او د غزې جګړه د یو اوبخور نه اوبخور خوري؟ هغه جګړه چې نتنیاهوي وسایل اوکراین ته رالیږي او بایدن او ترامپ او د امریکې نظام یې نتنیاهو ته رالیږي، آیا یمني حوثیان په خپل عقل دا درکولی شي؟ اما نور بشریت یې نه شي درکولی. آیا د دې وخت نه دی راغلی چې د اسلامي امت تر منځه قیادتونه په دې پوه شي چې د تور سپین او برګ ګویي کیسه تکرارېدونکې ده؟ آیا د دې وخت نه دی راغلی چې د بشریت پورې ملنډې به تر څو وسي؟ آیا دا خونخوار مجرم نور واګې ورته اچول؟ دا وختونه که راغلي وي استاد، آیا پاکستان به د دې فکر کوي چې د اسلامي امت لپاره جوړ شوی تنبمبه د خپل قوم سره د خپل ولس د پرګنو سره د تربګرۍ او د لارې نه باد هم خوندي پاتې شي؟ نه، راځه چې قیادتونه فکر وکړي چې د خپل ولس سره د ملي وحدتونو د پولو نه تیرېدلو سره اسلامي وحدت ته ونه رسیږو، دا ملي وحدتونه هم بسنه نه کوي. که نن په سودان کې، نن په لیبیا کې، نن په یمن او په سوریه کې موږ ګورو چې د یوې روبې را په دې خوا یا د هغې نه زیات را په دې خوا ناورینو نه دي، آیا د خودخواهۍ لامل نه دی؟ آیا د دې وخت نه دی راغلی چې سبا نتنیاهو افریقا ته هم پوځونه ولیږي؟ آیا جنوبي آسیا په امن ده؟
راځي چې د پاکستان نه دا غوښتنه وکړو، د ترکیې له اردوغان نه غوښتنه وکړو، د ایران تر څنګه د موازات په پوله د سپین سیاست اختیارولو لاره غوره شي. کومو مسایلو ته چې تاسو اشاره درلوده دغه روان دي او اسلامي نړۍ اسلامي هیوادونه یو هم دغو غوښتنو ته یې غاړه نه دی ایښې کوم چې تاسو یې وړاندیز وکړ، ستر لامل یې په څه کې دی؟ ولې اسلامي ټولنه له یو بل سره په اختلاف کې د نورې د امریکا او د دغو نه، مثلا تاسو مخکې یادونه وکړه د اوس ځینې عربي هیوادونه دي چې له اسرایلو سره یو لاس دي، د عرب مسلمان فلسطین پر وړاندې لاملونه یې په څه کې دي؟ ولې دوی هغه باور چې په خدای باندې لري، په خدای باندې باور نه لري، په اسلام باندې باور نه لري، کوم چې په خپله خدای پاک وعده ورسره کوي؟ ایا د شاه حسین زوی به خپل ضمیر ته دا ځواب ورکړي چې لورې د څه شي نه د دفاع په خاطر باندې د غزې د توغندیو مخنیوی کولو؟ آیا د کعبې د حرمینو واکمنان او په نوم ساتونکي اما په حقیقت کې کله چې اقصی خوندي نه وي مدینه او مکه خوندې نه ده؟ پوښتنه هم دا ده چې لاملې والې دوی به دا فکر کوي چې موږ ته به نتنیاهو په موږ ته رحم وکړي؟ آیا دوی په دې فکر دي چې د بین النهرین د دجله او د فرات تر منځه د لوی اسرائیل نقشه کې موږ ته اسرائیل دا ډاډ راکړی چې یوازې فلسطین کې خیر دی، یهودان دي اوسي او بل خوا به موږ نه ځو؟ هغه یهودان چې پیغمبران یې ووژل، هغه یهودان چې د الله سره وعده ماته، اغه یهودان چې اخلاقونه اړیو، اغه یهودان چې د وادي او د امانت سره جګړه کوي، اغه یهودان چې د الهي صورت له مخې د خپل جنایت په تاریخ کې خنزیران وګرځیدل، قسم اغه نسل پاتې نشو. اغه نسل باندې باور شته چې هغه به کوم هیواد ته ډاډ وبخي؟ زه په دې باور یم چې امریکا ته به هم دوی ګواښیږي. پوښتنه هم ده اوس چې دوی عقیده ولې؟ هغه ماینونه چې زموږ په خاوره کې ګاونډیانو کرل او نن ورته سرخوږی جوړیږي، تاریخ کې قصې د عبرت لپاره وي. که پاکستان نن د خپلو کرل شوو نهالونو نه درد سر لري، امریکا په دې پوه شه چې کوم انسانان چې د عرب سره خیانت کوي او هغوی د الهي سنت سره جګړه کوي، هغوی د بشریت سره جګړه کوي، هغوی هیڅکله د چا ستراتیژیک دوستان نه پاتې کیږي. او بیا په ځانګړې توګه اسلامي نړۍ، په اسلامي نړۍ کې نور د دې وخت راغلی چې سنی شیعه او په مختلفو قومونو کې ویشل شوي د ملي پولو په نوم باندې دغه جغرافیوي پولې چې موږ نه واکمنان د خپلو ملتونو لپاره بوتان جوړ کړي او په حقیقت کې نانځکې دي چې د خپلې خاورې د هیوادوالو نه دفاع نشي کولی. آیا ایران ته به دا د زمین په هنداره کې شرم نه چې که د خپل ولس سره یعنې د همغږۍ ژبه درلودلې، نن به ولې یو میلمه د ده په کور کې ګواښېده او ترکې ده؟ همدارنګې سوریه، همدارنګې بحرین او همدارنګې هغه التسنن هیوادونه چې ولس یو څه غواړي او د غلام واکمن په یمن کې او په بحرین کې ساتلی. آیا د دې وخت نه دی راغلی چې سبا هم دا واکمنۍ د عباسي خلافت د واکمنیو په څیر د شرم او د ذلت هرون ورته وپغاړي؟ مننه استاد. د خنزیر په لاره روانو انسانانو نه د وادي تمه او د بشریت د مجرمانو نه د بشریت د حقوقو رعایت دا بیهوده او عبث خبره ده. باید انسانان د انساني پیوند په بنیاد باندې د غزې د مسلمانانو ملاتړ ته راودنګي، اسلامي هیوادونه د اسلامي پیوند او عربي خاوره د عربي ورورولۍ په پیوند باندې سره پوه شي. مننه. او که پوه نه شو همدا به یې ولوي، تاریخ تکرارېږي او بیا به هغه خلک چې د واک ګدۍ نه پرېښودله او ځان ته د عزت ګڼه، بیا به د واک په ګدۍ لقب پاتې کېدل ورته شرم وي. مننه استاد. کوربه هیواد نړیوالو قوانینو له مخې د دغو برید پر وړاندې له کومو حقوقو برخمن دی؟ کوربه هیواد هر هغه څوک چې د یو هیواد سره ستراتیژیک تړون لري. استاد یوې دقیقه، د فلسطین د مسلمانانو پلارنۍ ټاټوبی دی. بله.
او دا هیواد په غصب باندې اسرائیلو نیوله ده. د اسرائیلو سره هر تړون بابیزه نه د نړیوالو اړیکو او ډیپلوماتیکو اړیکو له مخې هغه خوندیتوب لري، اما د حماس د جنګیالیو سره چې چا هم تړون درلودلی هغه د بین الملل د حقوقو له مخې هغه محترم شخصیت دی، مسئولیت د هغه د سفارتي اړیکو د هغه د افرادو دا د هغه دنده ده. او چې کله دا دنده ګواښل کیږي او د خپل مسیر نه یعنی بېځای کیږي او یو هیواد پکې یعنی بې ناتوانه کیږي، دا په حقیقت کې د ملګرو ملتونو لپاره عار دی. هغه د ملګرو ملتونو سازمان چې د حفظ امنیت او صلح بین المللي لپاره شپږ یا اووه اصول او څلور بنیادي اهداف ښي، ایا له دې نه بعد دوی لپاره دا شرم نه دی چې ووایي چې موږ د بشري حقوقو په نوم باندې یو اداره لرو او موږ د هیوادونو په داخلي ستونزو کې په داخلي چارو کې مداخله نه کوو؟ آیا یو هیواد چې په غصب باندې راغلی او د ملګرو ملتونو د سازمان په منشور په اساس باندې د 1940 کال نه را په دې خوا د امنیت شورا څلور پړکې موجودې چې یو آزاد پلسطیني ریاست به جوړېږي، هغه سازمان چې کلونه عمر تیر کړي د هغې لپاره دا شرم ځای نه دی؟ نورې پاتیاست تل پکار دي او پرېږدي چې زمري د هغه خلکو لپاره درس ورکړي چې د انسانیت لپاره دښمنان کړي. استاد ډېره زیاته مننه ژوندي اوسئ چې په دې بحث کې له موږ سره مل وئ. درنو لیدونکو ستاسو له ملتیا هم منندوی یم. تر بلې خپرونې مو الله مل شه.